بسم الله الرحمن الرحیم. سوري مسلم درته. بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ د CWNA فرست پریکټیکل لیب کوو چې تاسو هو نتورک هم ویل شي سمال افیس هوم افیس نتورک. مخکې د پریکټیکل لیب سٹارټ کېدل تاسو لږ فیملیئر شئ د نتورک وایرلیس نتورک ډیوایسز ته چې په وایرلیس کې موږ سره کم ډیوایسز استعمالېږي. ټول نه اول موږ سره یو څو الفاظ دي چې دا الفاظ به تاسو لږ یاد ساتئ. هغه دا موږ سره اولنی چې کوم لفظ هغې ته ویلی شي اکسس پوینټ. اکسس پوینټ پېژنئ. بل دا موږ سره وایرلیس ګیټ وی پېژنئ. بل دا موږ سره وایرلیس ریپیټر پېژنئ. بل دا موږ سره وایرلیس راوټر. صحیح شو. بل دا موږ سره موډم. عموما خیر وایرلیس ونی موډم. دا موږ سره ډیوایسز وی چې عموما موږ غلطي کوو. اکسس پوینټ ته موږ ګیټ وی او ګیټ وی ته موږ ریپیټر وایو، ریپیټر ته موږ راوټر وایو، راوټر ته موږ موډم وایو، کله موږ دې ټولو ته یو الفاظ وایو. خو بیسیکلی دا داسې نه وي. اول تاسو یاد وساتئ چې واټ از اکسس پوینټ. اکسس پوینټ څه ته ویلی شي؟ همیشه دپاره اکسس پوینټ دا موږ سره یو وایرلیس ډیوایس دی چې څرنګه دا تاسو اینئ. خو په اکسس پوینټ کې به همیشه دپاره موږ سره RJ45 یو پورټ. اکسس پوینټ کې به همیشه دپاره موږ سره څو پورټس وي؟ یو پورټ وي. داسې یو ډیوایس چې به هغې کې TP لینک اکسس پوینټ اوس دې خوا وګورئ. داسې یو ډیوایس چې په هغې کې همیشه دپاره موږ سره یو پورټ وي، هغې ته به موږ څه وایو چې دا مثلا چې دی اکسس پوینټ دی. اوس دې خوا لږ وګورئ. دې ډیوایس ته لږ وګورئ. دا موږ سره کوم ډیوایس دی؟ دا موږ سره اکسس پوینټ دی. دا ولې اکسس پوینټ دی؟ ځکه اکسس پوینټ کې به همیشه لپاره موږ سره یو ډیوایس وي. اوس وګوره دا ډیوایس چې کوم ما کنیکټ کړی دی دا کوم ډیوایس دی؟ دا اکسس پوینټ دی. دویمه خبره، عموما اکثر اکسس پوینټ کې موږ سره DHCP سرور موجود نه وي، خو بعضو کې موجود وي. خو عموما چې کوم تاسو د لینکسس والا راوټر دي په اکسس پوینټ کې DHCP سرور موجود نه وي. اکسس پوینټ باندې پوه شولې که نه؟ اکثر په ډي پي لینک کې موجود وي، خو اکثر مطلب څنګه چې لینکسس شولو یا نور دغسې وینډر شولو هغې کې DHCP سرور موجود نه وي. دې کې شته دی. خیر دا په دې خو پوه شولې که نه؟ اکسس پوینټ باندې خو پوه شولو، څه مسله خو نشته. دا دا ټول موږ سره اکسس پوینټ دي. اوس اکسس پوینټ کې موږ سره یو انټین هم کېدلی شي، دوم کېدلی شي، دریم کېدلی شي، هغه څه مسله نه ده. دین علاوه موږ سره یو بل استعمالیږي وایرلیس ګیټ وی یا وایرلیس راوټر. دا راوټر او ګیټ وی باندې خبره کوم. داسې یو ډیوایس چې په هغې کې وایرلیس ډیوایس لازمه TP لینک راوټر چې د یو نه زیات پورټس وي هغه ته به موږ څه وایو چې هغه موږ سره راوټر دی. اوس وګوره موږ سره دا ډیوایس دلته الریډي موجود دی، دې باندې به کار کوو. دې خوا وګوره 1 2 3 4 دا والا 5 پورټس دي. عموما دا یو موږ سره وین پورټس وي او څلور موږ سره لین پورټس وي. راوټر مو په وایو کنه دا سرور 5 پورټس وي پکې کنه. نو دې کې یو وای فای هم سره وي او ویم درته کنه هغې ته آل ان ون ویلی شي. هغې باندې ډسکشن کوم. هغې ته په راوټر کې به خامخا تاسو دا وای فای وي. وای فای خو تاسو په اکسس پوینټ کې دې کې وي، خو دې هغه زوړ چې کوم راتله کنه هغه کې PTCL والا هغه هغه یوازې موډم هغه یوازې موډم اوس درته وایم که نه هغه یوازې موډم. دا موږ څه شی دی؟ دا موږ سره راوټر دی. په راوټر کې به خامخا موږ سره څو پورټس وي؟ پورټ به موږ سره زیات وي. کلیر شولو؟ څه مسله خو نشته دی. دین علاوه موږ سره یو بل ډیوایس ملاویږي وایرلیس، هغې ته ویلی شي ریپیټر. څه ویلی شي؟ ریپیټر. د ریپیټر کار دا وي چې سمپل دا ستاسو سیګنل څه چل کوي، یو ځینې سیګنل راولي هغه براډکاسټ کې مخکې سینډ کړي. که تاسو دا سمپل ریپیټر وښیم وایرلیس ریپیټر دې خو لږ وګورئ. دا اوس وګوره دا موږ سره سمپل وایرلیس ریپیټر دی. یو ځای کې ته سیګنل ورکړه، بل ځای کې ته سیګنل بهر کړه، یا عموما دا وایرلیس په ترو باندې هم سیګنل هغې کولی شي، خو دا به موږ کنفیګر کوو. که تاسو TP لینک والا دا څو دا موږ سره ریپیټرز دي. سیګنل یو ځای کې دا به موږ کنفیګر کوو. سیګنل راوچت کې کنسیډر کړئ. دې خوا لږ وګورئ. دا ستاسو یو اکسس پوینټ دی. دا اکسس پوینټ 50 میټره پورې سیګنل براډکاسټ کوي. 100 میټره پورې 50 میټره پورې. بس دلته به موږ پرې 50 یا 40 میټر کې به دلته موږ ریپیټر ولګوو. ریپیټر به کنفیګر کړو. دا به دا سیګنل راوالي او دا به دوباره مخکې بوسټ کړي او مخکې به جنریټ کړي. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ریپیټر ویلی شي. دین علاوه موږ سره یو بل ډیوایس دی، هغې ته ویلی شي موډم. څه ویلی شي؟ موډم. موډم موږ سره څه کار کوي؟ که زه سمپل تاسو ته وښیم
موډم د موډم کار دا وي چې دا ستا انالاګ سیګنل کنورټ کوي ډیجیټل ته او ډیجیټل سیګنل کنورټ کوي انالاګ ته صحیح شو خو بل یو خبر یاد وساتئ چې ډیره مهمه خبره ده نن سبا چې موږ سره څومره ډیوایسز راځي دې ته ویلی شي آل ان ون څه ویلی شي آل ان ون تاسو به یو ډیوایس وي هغه به تاسو سره موډم هم وي هغه به تاسو سره راوټر هم وي هغه به تاسو سره اکسس پوینټ هم وي هغه به تاسو سره ریپیټر هم وي هر څه به وي دې څه ویلی شي دې ته آل ان ون ویلی شي څرنګه چې تاسو ویل چې موږ سره پی ټي سي والا کې به موډم راتلو بیا به وای فای راتلو هغه خبر نن سبا ختمه شوې ده بس تاسو نن سبا یو ډیوایس درکې موډم هم وي اکسس پوینټ هم وي راوټر هم وي ګیټ وے هم وي ریپیټر هم وي دې څه ویلی شي دې ته آل ان ون ویلی شي ها نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ کنفیګر کوو یو خبره ده ګیټ وے ستاسو ته ویلی شي ایگزیټ انټرفیس مطلب ته د ډیوایس ته کنیکټ شول ته انټرنیټ ایکسس کې ست ایگزیټ انټرفیس به کم وي دې په ګوره د موډل هغه پراپر ډیفینیشن څه دی د چی شي د موډل ډیفینیشن استا انالاګ سیګنل کنورټ کې ډیجیټل ته ډیجیټل کنورټ کې انالاګ ته دې ته موډل وایي دا ایگزیکټ نن سبا دا موډم نه دی موږ سره موډم کې بتا سره او سلور پورټ یو به ټلیفون وړو کې پورټ RJ11 پورټ به هغه ته موډم ویل شي موږ سره چې د افیس کې کم پی ډي سي ولا راغېدل دي موډم هم دی اکسس پوینټ هم دی وایرلس راوټر هم دی ریپیټر هم دی هر څه دی ها څه ته پوښتنه ها ګیټ وے او دسه راوټر ګیټ وے او راوټر دی په لګو ګورم زه یو ډایګرام راکوم دا ما سره یو ډیوایس دی صحیح شو کنسیډر کړه دا زموږ راوټر دی یا ګیټ وے خبره ده دا د په انټرنیټ سره کنیکټ شوی دی سره کنیکټ شوی دی انټرنیټ سره کنیکټ شوی دی دې سره تا خپل لپټاپ کنیکټ کړلو دا پی سي کنیکټ کړلو کیبل په تر می پی سي کنیکټ کړلو او وایرلس په تر ما راوټر کنیکټ کړلو صحیح شو ما وایرلس په تر باندې ما راوټر کنیکټ کړلو زه د دې آی پی دا 192.168.10.100 دا د دې آی پی دا وز د دې سیستم ته وایم زه انټرنیټ اکسس کوم خپل پی سي باندې هغه کم ډیوایس دی زما په کوم ازما مین ایگزیټ انټرفیس کم یو دی چې انټرنیټ ته زما په کومه لاره به زما ازما پیکټ بدل ته راځي کنه دلته راځي او دا په دې انټرفیس باندې زما پیکټ مخکې فارورډ کوي کنه به فارورډ کوي دا زما ګیټ وے شولا ګیټ وے شولا عموما تاسو یو کار وکړئ تاسو کله د انټرنیټ ته راځي خو دا ګیټ وے خپل مې منشن کوئ تاسو انټرنیټ وکړو کې خپل کمپیوټر پی سي ته آی پی منشن کوي ډي ان اس منشن کوي خو ګیټ وے مې منشن کوي دا زمونږ ګیټ وے شولا او دې ته راوټر هم ویل شي عموما دا چې څومره ډیوایس دا زمونږ ډیفرنٹ نتورک په خپل میانځو کې کنیکټ کوي ستا کمپیوټر ته آی پی اساین دا پرایویټ د خیر مطلب 200 آی پی د نیټینګ منګه کړی دی کنسیډر کا او تو ګوګل ایکسس کې 216 آی پی ایکسس کې ډیفرنٹ نتورک ایکسس کې کنه ایکسس کې ځکه دې ته ویل شي چې دا ستا وایرلس راوټر شروع او بعض داسې ډیوایسز به موږ سره عموما په دې کې موږ راوټینګ هم کولای شو ته په دې باندې ریپ هم کنفیګر کولای شي سټیټیک راوټر باندې هم کولای شي ځکه دې ته موږ راوټر وایو دویمه خبره په دې هر یو ډیوایس باندې دلته په دې هر یو دې ډیوایس باندې موږ سره الریډي یو سټیټیک راوټ کریټ شوی وي ځکه دې ته موږ راوټر وایو ګیټ وے ورته ځکه وایو چې دا زموږ ایگزیټ انټرفیس دی मोडियम नंबर का वाला सर्वर नंबर के सर्वर नंबर वाला कुछ ये हम डिस्कशन आ रहा था स्टार्ट हो नमन देवा पदे के विच से दे रोटर का बात चल रहा है कि मन रोटर लगा हुआ है आवाज मन रोटर तरह होते मोडियम में रोटर में रहती هدي خو ګور ډیر نن سبا چې کوم ډیوایسز وی هغه ته ویل شي ملټیپل ان 1 دا یو ډیوایس دی خو ګور آل ان 1 مو ته ویل شي ملټیپل ان 1 مو ته ویل شي دا اوس موږ انټرنیټ راغلی دی اول دا دې ته موږ وایو چې دا زموږ راوټر دی صحیح شو ځکه زموږ مینس کې راوټینګ کې بای ډیفالت تاسو هر یو دا ډیوایس لګیدلی وي کنه دې په مینس کې سټیټیک راوټ شي وي دویم دا موږ سره موډم دی موډم څه کوي چې دا زموږ کنورژن کوي انالاګ ټو ډیجیټل ټو انالاګ دین علاوه دا موږ سره بل شي اکسس پوینټ هم دی وایرلس ډیوایسز موږ سره کنیکټ کوي صحیح شو دا موږ سره ګیټ وے هم دا چې ځکه دا زموږ ایگزیټ انټرفیس هم دی ښه شو نن سبا دا ټول موږ سره دا ډیوایسز وي خو دی خو ګور ډیر
دلته موږ سره دا موډم دی زه انټرنیټ سره کنیکټ یم سره کنیکټ یم انټرنیټ سره کنیکټ یم صحیح شو سټیټیک راوټ باندې خو پوهیږئ چې سټیټیک راوټ څه ته ویلی شي ګوډ مطلب چې any network وي any subnet mask وي بس ته اوس کمیونیکیشن کوه څه مسله نشته دی اوس دی خو وکړه په دې موډم کې زمونږ د سټیټیک راوټ شوی نه وي زما یو ملګری دی هغه په افغانستان کې نه دی هغې یو نوی ویب سایټ اوس لانچ کړلو ویب سایټ ته یې نامه ورکړله خپل یو پبلیک آی پي ورکړله پبلیک آی پي د 214.0.0.1 یا دا .11 دا آی پي ورکړله ما ته یې کال وکړلو چې یار ته داسې وکړه ته ګوګل ته لاړ شه هلته ویب سایټ کې www.mywebsite.com ته دا اکسس کړه چې زما دا ویب سایټ اکسس کېږي که نه اکسس کېږي نو دې موډم ته دې راوټر ته څنګه پته لګېدله چې دا ویب سایټ په دنیا به نوی انټرنیټ ته راغی ځکه سټیټیک راوټ موږ کریټ کړی دی زه ورته وایم چې هر یو آی پي وي بس ډایرکټ ته ځکه په انټرنیټ باندې هغه اپ وي بس اکسس کوئ ځکه دا سټیټیک راوټ موږ سره په هر یو راوټر باندې په هر یو موډم باندې دا موجود وي پوه نه شو اوس هم پوه موږ خو څه وایو چې مختلف آی پي ادرس یې دې خلکو وګوره مختلف دا راوټ همونه په همدې لپاره وکړل چې موږ سره مختلف آی پي ادرس یې ګوره موږ سره راوټینګ دوه قسم یو سټیټیک راوټینګ یو ډاینامیک وي په ډاینامیک کې موږ دا وایو چې ته 10 نیټورک ته لاړ شه 50 ته لاړ شه دې ته لاړ شه دې ته لاړ شه دې ته لاړ شه چې کوم نیټورک ته موږ منشن کوو موږ هغې سره کمیونیکیشن کوو دا خبرې وي که نه وي اوس په انټرنیټ باندې ستا په خیال څو نیټورک وي په لکاونه زیات دي خو موږ خو دا ټول نیټورک نشو منشن کړی ځکه دې نه وجې نه موږ سټیټیک راوټ ته دغه کړی دی چې هر یو نیټورک 0.0.0 وي هر یو سبنیټ ماسک وي چې په انټرنیټ باندې موجود وي تو سره کمیونیکیشن وکړه او دا کوم ځای کې موجود دي دا که زه دلته لږ راشم دا آلریډي موږ سره دا زموږ موډم دی په دې باندې زموږ موډم دی زموږ راوټر دی په دې باندې دا سیټینګ شوی دی صحیح شو دې باندې آلریډي دا سټیټیک راوټ اپلای شوی وي معنا دا چې د هر یو ما چې دماغ لاندې دی د کلام چې هر آی پي ادرس سرچ کېږي بس کمیونیکیشن به کېږي ډایرکټ کلیر شولو ګوډ ښه اوس یې ګوره موږ سره چې څومره ډیوایسز دي زه نن لیکچر کې موږ په اکسس پوینټ باندې اکسس پوینټ کنفیګریشن کوو اول یو خبر یاد وساته تاسو چې کله اکسس پوینټ وي د اکسس پوینټ کې به همیشه لپاره موږ سره یو کوډ وي څنګه تاسو د ډیوایس ته وګورئ دا موږ سره اکسس پوینټ دی اکسس پوینټ چې کله تاسو کنفیګر کوئ زه لږ ځم ګوګل ته देखो دا موږ سره اکسس پوینټ زه به دا ان شاء الله اوس کنفیګر کوم خو بای ډیفالت موږ سره د هر یو اکسس پوینټ بای ډیفالت خپل آی پی وي خپل یو نیټورک وي موږ سره چې کوم دا اکسس پوینټ دی د آی پی د 192.168.0.254 دا بای ډیفالت د بلټ ان آی پی دا او د دې یوزر نیم ایڈمن دی او پاسورډ ایڈمن دی کلیر شروع کله چې دا تاسو اکسس کوئ څه چل وکړئ یو کیبل براواله کیبل بدل کې دا انسرټ کړئ او دویم پورټ به تاسو چلو کې خپل سیستم کې به تاسو انسرټ کړئ کلیر شروع خپل سیستم ته بای ډیفالت کې په دې کې ډي سی پی سرور وي تاسو سیستم ته به الریډي یو آی پی اساین شي ډي سی پی نه به یو آی پی اساین شي اوس موږ جوای دیکھیں کو آئی ایس پی کام نہیں رہا والے پی ٹی سی ایل والا کنیکشن بالکل نه زموږ سره پی ډي سی والا ته غرض نشته دی دې سره به انټرنیټ څنګه دې سره انټرنیټ اوس کار نه کوي کنه کیبل باندې کرنټ دا پر ډي سی پی دې سره نه ته چې زه هغه انټرنیټ ډایرکټ دی کراولم هغه نه هغه به انټرنیټ به تر راوټر ته راولې دې انټرنیټ نشه راوستلې صحیح ده او انټرنیټ رواد راوټر کې به راوټر دې کې یو کې بالکل به دا کار کوي تاسو سره خو ډایرکټ انټرنیټ وین ولا ډایرکټ دې سره لیپټاپ سره کنیکټ دې څه فائدہ دې کنفیګریشن باندې کې تا دا نه وراولو نه وې دي مطلب بازار نه راوړو دې به کنفیګریشن کې کنه ایس اس ای ډی به کنفیګر کې نامه به ورکې دې لپاره استعمالي څه شو مو دې کنفیګریشن دا سټپ نمبر 1 دې کې دلته اوسو غدا موږ یو وړه شان دي بټن ده دا بټن تاسو لیک پریس کې دا ریسیټ کوي ریسیټ کړه دا تاسو یو بل څه سکند لپاره ونیسئ چې 200 دا ټول لایټونه موږ سره اپ شي دې مطلب دا چې دا موږ سره ریسیټ شي بس پرې دا ریسیټ شلو وسه چلو کوي ا کیبل لاوالی دا کیبل لاواله کیبل ما یو پورټ تاسو دې کې کنیکټ کړئ یو ما دې لپټاپ کې کنیکټ کړئ صحیح شو کنیکټ شو ها و دې خپل ګورې زه خپل دا وایرلس ډیسکنیکټ کوم چې وایرلس ځکه لګ ډیسکنیکټ کوم بلکې الریډي دې د وزما یو آی پی ملاو شي وټو کې ورته دې خو ګورې होम नेटवर्क شروع کړه زمونږ नेटवर्क کنیکټ شروع دا کلوز کا زه ګورم چې ما دې کوم آی پی اساین کړل
فلحال نه دی اساین کړی دا اساین بکی لږ سرچ کېږي لږ ویټ وکړئ آی تھنک آی پی اساین شو دی خو ګورئ کوډ الته اپ شولو لازم اوپن نیټورک اینڈ شیئرینګ سینټر ته ہوم نیټورک ټو دی ډیټیل دی 192.168.0.100 IP ماته اساین کړله دغه چې کوم ډي سی پی سرور انیبل دی هغه 0 نه والا 100 کوی دا رینج ور کړی دی او د دې خپل IP سره 192.168.0.254 کته ته خپل IP یا د نیوی د ګیټوي IP یا د نیوی تاسو چلو کوي CMD ته راشئ کمانډ ولیکئ IP config انټر کړئ دغه ګوره ماته څه وایي چې 192.168 دا څنګه دا یو دی 192.168.0.100 زما IP دا 192.168.0.254 دا دی زموږ ګیټوي دا راوټر IP دا زه ول لازم دا لک پین کوم CMD پین 192.168.0.254 انټر کمیونیکیشن کیږي پورټ اوس دا موږ ایکسس کوو کله چې تاسو خپل ایکسس پوینټ ایکسس کوئ طریقې کار موږ سره دا چې تاسو ایکسس پوینټ ته راشئ او د ایکسس پوینټ IP ولیکئ IP دا موږ سره 192.168.0.254 انټر کړئ 254 دا چې کله تاسو انټر کړئ دا وګوره دلته موږ یوزر نیم پاسورډ غواړي یوزر نیم زمونږ څه دی ایډمن او پاسورډ ایډمن ګوت انټر کړئ کله چې دا تاسو انټر کړئ دا اول یو آپشن تاسو ته دی چې تاسو دا پاسورډ سیو کول غواړئ کنه غواړئ کله تاسو سیو کړئ کله چې تاسو بس ډایرکټ انټر کوئ تنه به یوزر نیم پاسورډ نه غواړي ځکه دینه بعد موږ په دې باندې کار کوو لیټس سي زدا سیو کوم کو تاسو پاسورډ نیوی معلوم دی باندې کلیک کړئ تاسو پاسورډ هم ښایي څه شو دا ځم ما سیو کړو ها اوس دا موږ خپل ایکسس پوینټ انټر شو دا موږ ایکسس پوینټ دی دلته دا موږ سره د دې چې کوم بینډویث دی هغه 455 Mbps وایرلیس ان ایکسس پوینټ دی ان څه مطلب دی WLAN سټانډرډ دی WLAN سټانډرډ دی A B موږ ویلو کنه F G N دا ان پورې دی څه شو دا موږ سره دی ماډل نمبر دی د دې علاوه ټول کې اول نه موږ سره دي د دې ویل شي کویک سیټ اپ ویل شي ویلکم ټو کویک سیټ اپ ویل ګایډ یو ټو سیټ اپ تاسو په د فرست ټایم ایکسس پوینټ ولګولو تاسو ویلکم ګایډ چې کوم یې تاسو کدا نیکسټ کوي تنه به یو تاسو کې ته به دغه جواب ورکړي مینولی به دا مونږ کنفیګر کوو اوس کلیر شروع که تاسو غواړئ چې دا ایگزیټ کې سمپل ایگزیټ باندې تاسو کلیک کړئ خو اولنې لیکچر دی زه فلحال تاسو ته خیمه بس به وکړه مونږ دا کنفیګر کوو بیا بس ایگزیټ کوم سمپل زه نیکسټ کوم ماته ویل شي چینج د لاګین اکاونټ ته د لاګین اکاونټ چینج کې کنه چینج کې یوزر نیم زمونږ اډمن وکنه ته دا چینج کې وته بالکل چینج کوم خماته وایي ماته یو بل یوزر نیم راکا لیټس زه ته یوزر نیم ورکوم کولینکس پاسورډ مې څو ورکړلو اډمن او پاسورډ مې ورکړلو اډمن صحیح شو ما و چې کله زه دې راوټر ته انټر کیږم زه به څه ورکوم یوزر نیم کې به کولینکس ورکوم نیکسټ کا ما ته ویل چې د ایکسس پوینټ ستاسو کوم دا ایکسس پوینټ دا په کوم موډ کې کار کوي فلحال موډ باندې موږ ډسکشن نه کړی دی باندې ډسکشن کوو او دا ما سره د ایکسس پوینټ وی نیکسټ کا ایکسس پوینټ بداوي چې د سبا وایرلیس کلاینټ ډیوایسز کنیکټ کیږي ما ته ویل شي چې د ایکسس پوینټ ته یو نامه ورکړه ایکسس پوینټ SSID بسې وي نامه زه کوم د ایکسس پوینټ SSID دا ما سره لیټس سي CWNA_class دا به د دې نامه وي دا د کوم چینل کې کار کوي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 کوم یو چینل کې به کار کوي مونږ ویلو کړه چې مونږ سره دوه قسمه چینل دي یو مونږ سره دا وی چې 1 والا 11 پورې دا مونږ سره چینل دي کوم یو دي DSSS دي په امریکا کې مونږ سره 11 چینلز وي البته باقي یورپ کې او نور ممالکو کې جاپان کې دي چې مونږ سره 14 چینل وي خو نن سبا عموما 14 چینل هم پکې اډ شوی دی خو تاسو به کوم یو چینل انتخابوي ښه پریکټس دا دی چې تاسو چینل نمبر 1 6 11 دا انتخاب کې چې کوم څه ته نن اوورلیپینګ ویل شي او که تاسو اټو انتخاب کې اټو دا خپل اتوماتیکلی اټو خپل انتخابيږي وایرلیس سکیورټي موډ د پاسورډ اپلای کې کا پاسورډ نه اپلای کوو دا پاسورډ ز اپلای کوم پاسورډ ته څه ورکې لیټس زه پاسورډ ورکوم چې 1 2 3 4 5 6 7 8 دا پاسورډ یاد ساتئ څوک چې دی ایکسس پوینټ سره کنیکټ کیږي وایرلیس په تھرو باندې هغه دا پاسورډ ورکړي کلیئر شو نیکسټ دا ګوره چې تر څو د دې خپل یو چپټر پاتې دی چې تر څو مې تا چپټر کور کړی دی په دې ته نه پوهېږم دا فلحال پرېږده صحیح شو اوس دې کې موږ سره درې قسمه سکیورټي ده په دې هر یو کې WPA دی PSK2 دی PSK ریکمنډډ دی دا څه ته ویل شي دا په یو منټ کې ته په دې باندې نه پوهېږي
چې دوستو دې موږ تیوري نه وی ویلي په دې تاسو نشئ پوهېدلی صحیح ده خلک پرې په دې به د خیر زه به یې کلاس والم اوس ځکه زه تاسو ته بار بار وایم چې تیوري مهمه ده اوس چې زه تا د تیوري ونه وایم په دې باندې څه ولاکه په 15 منټو کې به دې پوه شئ ځکه زه بار بار وایم چې سټوډنټ تاسو نه پوهېږئ زه به د تیوري اول کور کوم تاسو بیا وایئ چې پریکټیکل اوس سمپل SSID څه ته وایي په دې هم تاسو نه پوهېږئ ځکه خیر کوشش وکړه چې ما ته یو هفته ټایم راکړئ زه تاسو تیوري ختمه کړم بیا په دې باندې ښه په ارامه تاسو پوه شئ anyhow دې خوا ګورئ نیکسټ کوئ صحیح شو ال DCP سرور د تاسو ته انیبل وي کې DCP سرور تاسو ته ډیسیبل وي لکه څنګه زه انیبل کوم ما سره کم یو نیټورک وي نیټورک امدا یو د سبنیټ ماسک او دې تاسو ایون تاسو د خپل دیو ته سټیټیک IP هم منشن کولای شئ د موډم ته زه یو سټیټیک IP ورکوم چې دا کلم زه موډم خپل اکسس کوم په کوم IP دې اکسس کوم 192.168.0.100 صحیح شو زه عموما دا خپل اکسس پوینټ په دې IP باندې اکسس کوم پلی شروع او کوته نه چې سمپل DCP سرور دی هغه سم مسله نشته DCP سرور دی انیبل وي که ډیسیبل دی وي انیبل او ډیسیبل تاسو دې نه خپل د دې DCP سرور تاسو انیبل کولای او ډیسیبل کولای هم شي نیکسټ جوای دا دې د ما سټیټیک IP اساین کړل نه د دې خو لږ وګوره دې ته چې کله ما DCP سرور ورته دې ته الریډي خپل IP اساین د 192.168.0.254 صحیح شو او که زه دا سټیټیک کوم سټیټیک کې زه دا چینج کولی شم په سټیټیک کې زه د خپل IP چینج کولی شم بیا به زه دا په دې باندې اساین کوم او که زه د DCP د دې خپل DCP د موډم ته کومه DCP سرور دا لږ پړاو کې خپله به پوه شي دا لږ پړاو کوي دې خو ګورئ جوړګیان که زه دې ته ورکړم سټیټیک IP د دې مطلب دا دی چې دې راوټر ته ما IP ورکړله 192.168.0.100 یا 0.200 زه به دا راوټر خپل په دې IP باندې اکسس کوم څه به کوم په دې IP باندې به زه اکسس کوم بیا زه چې کله دا نیکسټ کوم دلته به د IP اټومیټیکلی چینج شي 200 ته به راشي اوس بیا ما ته به دې کې ویلی شي چې DCP سرور دی موجود وي که DCP سرور دی ډیسیبل وي چې کله موږ IP سټیټیک اساین که زه وایم چې DCP سرور دی انیبل وي یا ډیسیبل وي او که زه دلته راشم DCP سرور نه دی IP اساین شي دې خوا ګوره DCP سرور نه به دې ګیټوی ته یو IP اساین شي هغه IP به سوي 192.168.0.254 ځکه دا الریډي دې ته اساین وه او په همدې باندې به دا موږ اکسس کوو کلیر ده 200 دا خو ما سټیټیک دا ما ولیکله خو سیف کړی خو مې نه ده کنه دلته به د DCP سرور نه چې کوم IP اساین شوي وي هغه به اساین کېږي هغه الریډي 254 اساین شوی ده 200 خو ما سټیټیک کړله دا چې کله سټیټیک کومه بیا به دا 200 اپلای کېږي ځکه ته خفه کېږي زه به دا واپس 254 کوم کله چې دا ډیسیبل شي دې خو ګوره بس دا کمانډ لاړو دا کار نه کوي چې دې کې هر څه لیکل شوي دا به کار نه کوي ولې پوهېږي نیکسټ او دا زمونږ فاینل سټیپ دی چې شو اپریشن موډ زمونږ اکسس پوینټ دی SSID زمونږ دا ده او سمپل داسې چلو کې دا فینش کوي کلیر شولو زمونږ کنفیګریشن وشولو الریډي دی خو ما DCP سرور اساین کړی وه اوس زه راځم یوزر نیم ورکوم اډمن پاسورډ ورکوم اډمن لاګین کېږي به ولې فور لینکس ماشاءالله وزاست صحیح شو فور لینکس انټر یوزر نیم ما اډمن ور فور لینکس په څنګه دی underscore the last exists underscore who is underscore links confirm links ka link the link underscore login login شروع څنګه for links او پاسورډ امامه خو دې خو ویډیو دا خو موږ سره بیسیکلی بیسیک سیټینګ موږ وکړو دې نه بعد بیا موږ سره راځو دلته موږ سره سټیټس دی WPS باندې به ان شاء الله سبا ډسکشن کوو دې باندې ډسکشن کوو اوس تاسو داسې وکړئ موبایلونه راوالئ دلته موږ سره به CWNA کلاس سره کنیکټ شي دا کیبل وکړه زه راځم اوس زه دې سره وایرلیس په تھرو باندې کنیکټ کېږم SSID ما ورکړی وه چې CWNA کلاس دې خو ګورئ تاسو موبایل لګ راوالئ
CWNA class دی خبره کولینګ سره اتوماتیکلی کنیکټ شول زما دا ډیسکنیکټ کوم زما CWNA class وایرلیس په تر باندې کنیکټ کیږم کنیکټ شوم پاسورډ سره 1 2 3 4 5 6 7 8 دا بیسیک سیټینګ کوم کړی څه شو دا اوکې کا اوس وګوره زه د اکسس پوینټ سره وایرلیس په تر باندې کنیکټ شوم کلیئر شول او تاسو که چا سره موبایل سبا کوشش وکړئ چې لیپټاپ ځان سره دواړه ځان سره راوړئ اوس وګوره دا موږ سره بیسیک سیټینګ د اکسس پوینټ کلیئر شو سبا ان شاء الله په نیټورک سیټینګ وایرلیس سیټینګ سیستم ټول سبا اکسس پوینټ باندې کار کوو WPS باندې لږ کار کوو او کوشش کوو چې بس سبا ان شاء الله د اکسس پوینټ ختم کوو بیا مخکې راځو راوټر ته کلیئر شو نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن کلیئر دی ثانک یو